أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يمسه إلا المطهرون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز علماء الكرام ډیرو قدرمنو طالبانو او پلر پیڼال کې پلوي تعداد کې ناستو په دې مهینو مسلمانانو ورونو دا تاسو چې کومه اجتماع کې ناستی دا دغې مدرسې سالانه جلسه او د طالبانو د سار باندې را د طالبانو کې د جاهل علمي سفر مکمل شو نن باغي خپل کورونو ته دي چا د حفظ ختمونه وکړه او چا د نظري ختمونه وکړه قرآن د الله نوراني کتاب دی د الله خوږي خبرې دي کم لیکی چنان سری کی گی داری بیان کی گی داری ترجم و تفسیر کی گی آو دا کم بچی ناظری سرایا حق سرایا علوم یا دری بدل محلہ بدل کری گرد نواد اللہ خصوص رحمت نراوری آو دا محلہ کلیو گرد نواد الله پاک د مصیبتونو په ترونو محفوظ ساتي زار ټول نو مخکي حضرت مرانا خورشید احمد صدیق سیدا دا ملګرو تا او د طالبانو د دې والدینو ته مبارکي وي تر ټول مبارک شي دا مرسي چې د قوم د بچو خدمت کوي او دا ګلالي عالمان دلته جوړ شو حافظان دلته جوړ شو د دغې مدرسو نسبت د حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسجد نبوي سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مدینې منورې ته هجرت وکړ نو څو ورځې یې د قبا مقام کې سار بیا مدینې ته راغی د قبا مقام او مدینه نزدې نزدې دي مدینې ته راغی د مسجد نبوي لازی هدیه کړ فلسطینا باندې یو صحابي وی دا پیسې مزه ادا کړم بل صحابي وی دا پیسې مزه ادا کړم میزبان رسول حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ سری باب السلام باندې را نوځي او سلام پر او زمان پیش یو قابل بقی بانی او فوزی خیلی طرف تراو در دا دلاغ تورو اگوی لالا رسول دا پیسی بزا ادا کم
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وینا دا بنا و بکری صدیق سے دمال لدا کی دا پیسی باغا لدا کی فرمائی او بکری صدیق سے دمال پیسی ادا کری آل تا چی سمرا منزونا کی گی سمرا عمال کی گی سمرا تلاوتونا کی گی دا قرآن درسونا کی گی دا حدیث درسونا کی او دا فقه مسائل بیانی گی نیکان صالحان دا زرگون پا تعداد کی راضی او پا زرگون نا بلکی لکونا کسان دا پیامل السلام و زبان السلام پیشی داگی اجرون آداری سواب نبا دا بکری صدیق سے بعمل نامکی لکی لکی فرمائی زمان دا داری مدرسو نسبت دا داری مسجد نبوی سرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام کی جماعت بنیاد کی خولت دا جماعت دے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ایمان دے زمانگا دا محراب قسم را امامان دریگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورسان دے او دا رنگی پدر ہمیں ممبر بانے چکم کسان کینی او بیان کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وارثان دے دا جماعت دے و پیامل السلام امام دے دا مدرسہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مرتبیم و مدرس دے دا خانقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مشر دے دا تبلیغی مرکز دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا منتظم دے دا جہادی مرکز دے دا دنی مقام دا پیامل السلام ستائیس جہاد دا بنفس رفیس کری او چپ پر جماعتوں نے انسان اکرامو مختلف اللہ انہوں نے جہاد دا پار لے گری دا زمان چی سمرا مدرسی دے او دیلی مرکز مری دا بھی نسبت دا دنی مسجد ربوی سر دے دغه اولنی عالم او منتظم رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د قران اولنی عالم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی د قران اولنی قاری نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی د قران اولنی حافظ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی د قران اولنی مدرس او استاد او خدوم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دا زمون نما رسول دی سمرا محتمیمین دی سمرا مدرسین دی محدثین دی مفسرین دی دا غی نسبت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دی دا عام کسان دی دا اولی اکرام دی آگا خدمت بی کم خدمت سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر رسل آلشنا بغیر د دنیا وی نارال نه کړې هغه خدمت واقع لګي او دا خدمت دا وخت دا روان دی ان شاء الله دا به دا کوي تر قیامت پورې جاری زمونږ د دې مدرسو چې سمره طالبات دي او دا کوي د بنات د مدرسو طالبات دي دا غي نسبت د پیغمبر اسلام د مقدس صحابه کرامو سره ده صحابيات سره ده ازواج متحرات امہات المومنین رضوان اللہ تعالی علیم اجمعین داری سر نسبت دے پیامل السلام استاد دے او دا صحابہ کرام دا دا شاگردان دی دا خلی طالبان چی تا سوی لے دا بھی نسبت صحابہ کرام سر دے پاک حلق و مقدس حلق دا سلسلہ دا سر روان دا اہم طالبان چه پاگی که او بکر صدیق رضی اللہ تنہو دے پاگی که عمر فاروق رضی اللہ تنہو دے پاگی که حضرت عثمان زید نورین رضی اللہ تنہو دے پاگی که حضرت علی کرم اللہ و جہو پاگی که حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تنہو چه داگا آگا حدیث امام بخاری دیکھر کبھی دیا کرے حدیث حضرت شیخ سے انداری ویانو کا دا دغه مدرسه طالبان دی دغه مدرسو کې زبردست تربیت حاصل کړي او دا تربیت روان دی
او بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ در طول نمخ ایمان روڑا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحبت کے پاتی شوے داگر شاگردے کے پاتی شوے دے او تمام مال دولت دائن اللہ دے دین او داللہ در رسول نا قربان کرے دے در مکی مکرمین لی سلام دے لی تاجر دے چکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کا او کور کی پیزش پکزر درہم دی اگر آواز تا زان سر یوڑا دس سفر دا پارا چکم انتظامات دا یہ مکمل کرا فرمائی سلور خان دا ایمان دا برا برکلی او پاگی بندی او بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امداری ملکر دن مقامنا ہجرت کرنے دن عمر صدیق رضی اللہ عنہ دا اللہ دا رسول سنکم امینہ دا اللہ رسول رسول دے او فرمائی دب ایمان راوڑے دد استاز دے دے شاگر دے چکن اپی عمر سلام ہجرت کا او دے دے مخینہ ویلو تو دماد ہجرت ملگری فرمائی حکم لا نور آگے چکر حکم آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راگے داو بکری صدیق سے واری اوٹا کاو دشپیر ٹیم دے او بکری صدیق سے پوراں راو اتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیوی مرمی دو دشوی نبی وید اللہ رسولہ چیدہ کم وحنتا ماتا ویلیو تب ادمات ہی جرت مرگرے نما خوب پر خوب دے دے نمی دو رضی خوب کرے و نمی دشوی خوب کرے ما بیا سن چیدہ اللہ رسول راشی زما ور اوٹ کئی او زبا او دیم پر او تل کی با وخو لگی دا بیا دلیلا دا بیا دلی نشم برداشت ہو دے ما خوب پر خوب دے دے دا قرآن طالب علم دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاگر دے دا دم مدرسی طالب علم دے او بیا چکر دیا والکی کا رسول تلاڑا دا بیا عمر السلام نے کل مخی دی کل رسول دی کل خیط ربتا و کل کس ربتا بیا عمر السلام بیدا ہونے کل مخی دی کل رسول دی کل خیط ربتا و کل کس ربتا ویدہ اللہ رسولہ ستا دشمنان دیر زیاد دی زلوی مسینا چی مخینی بولی که حملو کی انو گزار و ماں بانی بولی که تب بچ ستا حضور دیر ضروری لے او کرو این نشان تاقل نہیں کرے که حملو کی انو گزار و ماں بانی بولی که تب بچ او کرو این اللہ رسولہ حسن جلدار خیط ربی نیولی یا دست ربی نیولی نزکر خیط ربت شمکر گست ربتا کسوک حملو کی دشمن نگزار و مابا نیولی گی تبا بچ دا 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 رسول شاگر دے دا دا قرآن تاریف علم دے یا حضر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دتوی مجلس کی وران دے ابو بکر سشید فخری ویدار را رسولا ستا مبارک مخت قدر میں ہو ناس تو ستا مخت میں قدر دویم در اللہ رسولا خبر مال لگے ان پتا مانے دانے خوزی زما مال لگے ان پتا مانے میں لگے ہو رہے روایات ان کے حاضی در طول مالی نالا دین امدار لان رسول نا قربان کا یہ وقت سے آگے کور کی سرشتہ مال نشتہ در آلی مبدن آمیر نشا کپری نشا در کار جامی وابستی در بوجی جامی وابستی جماعت تروت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود دے کی ناستر جبرائیل السلام علیہ دا اللہ رسول تیو فرمائے دا اللہ رسول اللہ پاک او بکری صدیق سے تسلام ہوئی دا اللہ رب تسلام آر شاہ تنالی دا اللہ رب تسلام تنالی او دا تبوس کے نوکا چی اللہ ہوئی پدی حال کی تزمان خوش آلے
بھی اسی دیر سے جڑش اگر فرمائے آل دا اللہ رسول عزت اللہ خوش آلے دا او بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہو دا مدرسی طالب علم نے اور قرآن طالب علم دا حالات کے آبی چکر قیامت قائم شی تمام قبولین آخری برا جمعی پیغمبران برا جمعی امتیان برا جمعی حساب کتاب شروع کی گی اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئی ستا امتی را پاسوا حساب کتاب کی نشروع شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با او بکری صدیق سے تو ہوئی ترا پاسا جس نے حساب کتاب شروع شی اے مرید اللہ رسول ما زیاد زندگی کفر کے تیرا کرے گا لگم اسلام کے تیرا کرے گا آسنا جس کا مخ کی زما حسنات سکشی و سیئات نظرانشی دا اللہ رسول بری و قصد ہوا او وقت سکریت رضی اللہ تنہو نما مخ کی نمتا خشیت او دا یرد رالیوا او دا بلی فرمائل کاش زنگل و آخری چی پلو روز لیکی رے بچے گر قیامت دا وزی صاحب کتاب رسر نرے آئی عمر دی اولینا سمر پسور و اتناس دے آوازونا کی کاش استا پدیبا نزلے آئی عمر دی بے خوشے گر قیامت دا وزی صاحب کتاب رسر نرے آو بکلی صدیق سے بوزرو کی بیا بلنا پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئی ستائی امت کی را پاس آوا چی صاحب کتاب کی نشروع شی بیا علیہ السلام و بیا و کسی دیر سے تو ہوئی اگر بیا حضر پیش کی دریم دل و بیا اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئی ستائی امت کی را پاس آوا چی صاحب کتاب کی نشروع شی پیامو میں سلام بدرین درنو بکر صدیق سنتو یا غبا حضرو کی اللہ پاک با پیامو میں سلام تو ایلالا رسول ترشتینی او جھوک کے دعوی دنیا کے ابو بکر مفیر جاننا او بکر صدیق بجنت در بغیر دے صاحب کتاب نا بجنت اللہ بدا کر جنت پہ سر بغیر دے صاحب کتاب نا یہ وہی بات کے باقری لی عمل نامی برا خوریش چاہتا ہوں پہ خیل آسمان ملوشی چاہتا ہوں پہ گست آسمان ملوشی دا خیل آسوالا کامیاب دے دا گست آسوالا ناکام دے دا طول ممخی عمل ناموا عمر فاروق سے تا پہ خیل آسمان ملوشی لہو شعاو تشوائی شمسی دا لیمہ نبی ناسی رنا دی لگر بینوار نجی رنا دی دا دا ایمان رنا دا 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 قرآن رنا دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحبت دا دا گیر آرہا تا پوس پتی نوشی او بکر صدیق سے سشر اگر وی قد زفت کل ملائکتو الى الجنہ اگر پرشتو دا مانا مخ کی جنت تر سورے اگر کسان کی ترے رے جی بغیر ودی صاحب کتاب دا جنت تری دا دا قرآن تالیبان دی دا دا مدرسی تالیبان دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاگردان حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تمام صحابہ کرام کی دد زندورین لقب حاصل لے نبی علیہ السلام یہ مبارک نور پہ وعدہ چکر وہ پادشاہ دوی نے اور کرے اگر وہ پادشاہ نبی علیہ السلام بھی کہ نماز سے لڑا بھی او یو پس تبری کا عثمان سے باری او دیدے لحسن والا وقت بشو فرمائی اگر یو زن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توی قرآن زمان دعوت دے گئی لراش پیامل السلام نسو سامی کرام سر روان دے عثمان سے برس کو روان پیامل السلام یو عثمان من خستا گور دلو درس کو روانی بکار راو جمعہ کی روان دے اگر بھی دا اللہ رسولہ ستا مبارک دا من از ماں کو دا غصتنی کی دا مشوارل چی داریو قدم بدل کی یو غلام ازاد کا دا دیوالی رسول روانی دا اللہ رسولہ
ابدرنگی دا حالات کیوالی دا بکر صدیق سے خلافت دے تحت رائے ابو بکر صدیق سے بھی انشاءاللہ مازیگر مخام با اللہ خیر کی مازیگر دا عثمان سے قافلہ را ورسے را دا تجارت لیا قافلہ را ورسے را خراس کا کشی و ضرورتوں کی موجود دی تاجران را عثمان سے کوئی عثمان چکم مال تا پلس روپے یا رسے من با دو روپے گتا در کو با دو رسپر نواب حرمی نا زمان پا زیاد دانے مختلی کی کہ زیاد دا گتا را کی با دیار رسپ سوال رسپ انزل رسپا دے وی نا زمان پا زیاد دانے مواری حقیقی سوک دے دا بولی جدر تکی کنی تو خنون سو نشان وی اللہ یا را نواری اللہ فرمائی من جا بالحسن دے فلہو عشر امثالہ چاچی نیکی قیامت تراؤڑا نیکی کول آسان دے قیامت تراؤڑا لگانی قیامت تراؤڑا فلہو عشر امثالہ داگر پارا بلس چند زیاد سوال میں لگی آگا مال دولت آگے نم دینی وال دخل پر پارا خیراتی کاسی بنا میں لگی بغیر دفعی سونا عباس سے اشتیل خون بولی دا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب کیولی را وید اللہ رسول اللہ دیر میاد شوی خدی چی ملاقاتو شا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تروی زرزر ملاقاتو کا پروگرام در آمانی ما سب پروگرام دے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ در مدینی والے در پارا مال خیراتی کرے داغی کو بدل کے اللہ پاک دے جنت ہو رہا تھا اپنی کا بارے اور کہنا نن داغی کوئی دن دا ان کا داغی نہ ہوا ہے دا قرآن تالیبان دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شنگران دی او پلہم الرسول کی تربیت حاصل کرے ابو بریرہ رضی اللہ تعالیٰ ہو چی امام بخاری راگا خیرمی حدیث نکل کرے ابو رسے فرمائی ما تا زیاد احالی زکی آدی چی ما تا خوراک غم ننے کرے ما تا سکاک غم ننے کرے ما تا کپرو غم ننے کرے ما تا اسے دو تا زی غم ننے کرے دبی اول السلام سنگ کی بناستو دابا خوکی خبری بھی آنولی او دائی یار ساتھیلو شاگردانو تے بیان کری رہی ہم دا تالیبان ہم دا قطر تیسا چرم دا گلچر روڑی پڑھ لی او چرم دا سرا پڑھ لی او کل دا تاو دا پڑھ لی او کل دا کشان دا فقر و پاکی و دا غربت زندگی تے رکھ لی تو قرآن علوم حاصل کری لی دا حدیث علوم حاصل کری ابو رسے فرمائی زبا کرا دلو کی دو جن چرتا لاری کی غروزی دلو بیوش با ما خلق بر اللہ زما فسر پانی میں اخبارات کرا دا با آو کے لگر گو آولدی یو عیال ساگر فرمائی با ما مرکی نو زما دماغی تکلیف نو با ما پر پیریان نو دا تکلیف با ما پر دلو کی دو جن رامل وگی با مخوراک بناو یہ وزر دیو جو سخو کے شرم مانی کہ سو کما خیال میں ہوگا جمعات تا سو کرانے داگی نبا تپوس حکم کی نیچ رما مقصد بانی ورسی کی عمر فاروق سے ورانے تپوس سے دینا ہوگا دا آیات کیا دا مسری جواب راگ رما مقصد بانی پویش رستا ہوگا کسی دیکھ سے ورانے اگر ہم انتا دوسو کا جواب راگ خودما مقصد بانی اندر سے داگین ارسو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راگی تبوس کے نو کے پوراں پوش ماتے ہوئے ابو غریر مرمی کی ہوگی شوی ماتے آن دا اللہ رسول رازہ چی کورتنے بودم کورتنے کورتنے میں یو پیالی
یو ګندور په موجود دی وی خو خوشا څنګه چې ستاسو ضرورت دی ستاسو ملګرو طالبانو ضرورت لاشا هغه ملګری مراولا ابو سے فرمائی زدی کرن دے بلکوم دائیو کیا دی پی دا ابو زمان کی او زمان ملگری پڑے کسان دی زمان نمبر پپا کیا کیا لی سب اپا دی او اپا تیرے او زمان دو سال زمان دا مربی دا اللہ دا رسول حکم دے دلیب علی نلام ملگری پکر زیاد بکر بکر مجھے وقتی ہو گیا کسان دا میرا روان کرا دا رسول اللہ سلام کورتا یا اول سلام ویدی بانگا پی مسکوا یو باندی بل باندی بل باندی او بیا کسان مکمل شو ما تیوی کون پاتو شنوی آو دا اللہ رسول ما تیوی پی مسکا پی مسکل نور اسکا نور می مسکل نور اسکا ما دا اللہ رسول مور شما کم پیچی پاتی والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسکت دالو پیچی جڑی رو کسان کا بگیری داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدوا آل سامی کرامو کرامات رو دلی تالیبان کراماتو بدل طریقہ بانی ابو حسین فرمائی ما علوم حاصل کری اوماد قرآن و دا حدیث علوم حاصل کری دلی وحنا دا تربیت هم دا گرنگی را روان دے دا عدد هم دا گرنگی را روان دے یو ضرب یعنی السلام صحابی کرام تووی اگر کم بودن دے چلے انسان پشانا صحابی کرام بیدی ایو مسئلہ بو دا یاد دا ہم خویر بینا ویدہ اللہ رسول کترہ تا بیان کی نخلی یعنی السلام بی قجورنا قجور نکرہ سر کرشی لیتا تیرے نمیشن کی نا انسان تک سر کر سی جن دیر پر دی کی دگر کے قجور تمام کاو خلق تمیم ہو گئے قجور اٹھول کا ملا لی انسان ہم دے خلق تپیرے ہو گئی مالنا خوش رحمت سے مظلوم کی دیا اللہ برکات ناچے مدرسی جوڑا کری جامعہ فیض القرآن اب سمرا بچی پاگی کی عالمان جوشو سمرا بچی پاگی کے حافظان جوشو سمرا بچی ناظر اخوان جوشو دا دورانی مجلس شیکم جو کرے دے دا علماء سر ملاقات ہوشی دا دا کے علماء برکات دے فرمائی عبداللہ ابن عمر سے محمد فاروق سے تلوی دا جواب ما تیاد ہو جو رب نے انہوں کہا ما بے او بغیر صدیق سے ناس تھے عمر فاروق سے ناس سے دور مشاران ناس سے جو رہت میں انہوں نے دا عدد دے چگا گئے فرمائی عمر فاروق سے بتوی کہتا دا اللہ رسول نے جواب کرے رہے نما تر دنیا و ما بیہانا ورہو ما بے زما بچی دا اللہ رسول نے جواب کرے دا آداب زمانی من رسول کے روان دغه طالبانو د خپل استادانو سره بې پنا مینه او دغه رنګې محبت دی دا دا په دغه طریقه باندې دا بچي چې کله مدرسه کې داخلي ده د دې پټکي نه وو دې خیرن خچلو کپڑی مخیرن یا بسکری ننداری تربیت شمیلے او دا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھکے و تفسرش دا خولی اسکری کپڑی اسکری دا ردنی مدرسی اگر تربیت دے دا بناتو کنی مدرسی دا بی چی کم مانگا تربیت کو اگر اخبر کورسم علم حاصل کی اخیر کی اگر تا پڑھونے پسرش اگر تا سادر پسرشی اگر تا پرکا پسرشی دا عدد او دا عفت او دا احترام زندگی اگر اگر حاصلہ کی بیادر کا بور کچھر کرنے گزائی دا رنگی لگا کسان انشاءاللہ دا معلوم دا بخبر دائیو کی دا قوم بچوں دا بیاری دا علماء پلے قوم بانے میرا
دا برکات بل خلق بچو تسنگ ورسیگی دا فیوزات بل خلق تسنگ ورسیگی دا علماء اگر میرا بانی پا قوم بر او دا خلق بجنن تسنگ لاش ارسلی بجنن تدری دا چاکی دا برابری ایمان برابری اخلاق برابری اعمال برابری او پاک او خلی زندگی تیر کری دا حرام نزار ساتری معاملات رسمیت برابری هر خلق بجنن تدری دغه تربیتونه دا په دغه مدرسو کې خودلی کی کوشش کوي چې زمونږ تعلق د شان د حق علما سره هم ډېر شاګردان شاته ناستي دا کسان دي چې موږ سره شرګل کې سبا پونه ویلي او موږ او ته د عزت پټکي په سر کې دغه دغه شاګردان مدرسه کې تربیت حاصل کوي د عزت پټکي او ته په سر شو دهم تعلق ده نشان ده حق علماء سره ده حق مدرسو سره انشاءاللہ دهم مشران نور بهم بیان کی اگری با انشاءاللہ تفسیری خبری کی دست خبری ما ساسو خدمت کی اوپری و آخر دعوانا